السلام عليكم زعما دابا جول ونونو تاسو ټول تا ډېر همدردان خواسته چې سبا لا په ټول ملک عام انتخابات کېدونکي دي او بیا چې کله انتخابات وشي نو دغه به تاسو خپل نمایندګان منتخب کوئ. خو زما ټول باجول ته دا خواست دی چې د کار خلک چې دی هغه منتخب کوي چې یو کرپټ نه وي، یو د قام دپاره په اسمبلو کې، په قامي اسمبلی کې او په صوبایي اسمبلی کې خبره کولی شي، د امن دپاره. بیا چې ستاسو کم فنډونه دي د ترقیتي کارونو چې هغه هم په وخت باندې د حکومت نه ترلاسه کولی شي، نو د دې دپاره تاسو ټول ته خواست دی چې تکړه خلک چې هغه په هر لحاظ سره قابل خلک وي، کرپټ نه وي، ایماندار وي او د خپل حقوقو تپوس کولی شي. ولې چې کله دا خلک منتخب شي تاسو ګونګین راولېږئ، نو بیا زموږ تاسو کتلی شئ. رز خان صاحب دلته ما سره ناست دي، زید عثمان صاحب ناست دي، سراج عارف صاحب ناست دي، او داسې زمونږ نور چې کوم ملګري دي هغه ناست وي، او دا سکرینونه موږ ته لګېدلي دي. تاسو د 24 ګنټې دا لګېدلي وي. په دې باندې اسمبلی کې چې کله زمونږ یو نماینده لګی وي یا خبرې کولی نه شي یا اسې ګونګی ناست وي، نو بیا دوی په ما پسې خاندي. مهرباني وکړئ او د کار خلک چې دی هغه منتخب.